سلامونه او نیکې هیلې او احترامات ملګرو. د ورچوالایزیشن کورس په جریان کې مو VMware Workstation Pro باندې کار شروع کړو. نو VM جوړول مو زده کړل، په هغه کې مو تېره ویډیو کې وینډوز 10 را انسټال کړو. صحیح ده. انشاءالله په دې ویډیو کې به په ده باندې کار وکړو چې څنګه کالي لینکس زه را انسټال کړم. صحیح ده. کالي لینکس به انشاءالله د هغې دپاره به VM جوړ کړو او کالي لینکس به را انسټال کړو. نو تاسو ته پته شته چې تاسو کله غواړئ VM جوړ کړئ، په هغه کې یو اپریټنګ سیسټم را انسټال کړئ، نو تاسو باید حتما د هغې دپاره یو ISO ایمیج ولرئ. صحیح ده. یا به تاسو ISO ایمیج لرئ او یا تاسو کولی شئ چې یو ورچوال اپلاینس تیار را ډاونلوډ کړئ. صحیح ده. نو زه به دا ISO ایمیج لرم، خو زه به د کوم ځای کې دا فایلونه سټور کوم، د هغې دپاره اوس تیار یو فولډر جوړوم، کالي لینکس. صحیح ده. او که تاسو ما ویل چې دا به زه خو خپله هېڅ کله په سی ډرایو کې نه را انسټالوم، ځکه چې زه بیا غواړم همیش دپاره د وینډوز انسټالیشن نه وروسته هم دا استعمال کړم. نو زه راغلم او په ډي ډرایو کې مې یو فولډر جوړ کړو د کالي لینکس په نامه، تر څو فایلونه بیا دلته زه واچوم. نو را به شم VMware Workstation Pro به را خلاص کړم او له ده وروسته به دې هوم ته راشم او ما سره ورچوال اپلاینس نشته، ډایرکټ په ډایرکټ له سره یو ورچوال مشین جوړم او اپریټنګ سیسټم پکې را انسټالوم. نو په ده به کلیک وکړم، ټایپیکل به واخلم، نیکسټ به کم تر څو کم اپشن راکړي. اپریټنګ سیسټم ورته همدا اوس نه ښایم، تاسو یې تر وروسته هم ښودلی شئ، هغه طریقه مې ورته ښودلې ده. کالي لینکس دا دی، کالي. په دا به کلیک وکړم، دا به انتخاب شي، نیکسټ به یې کړمه. څه دی ګوره، اوس به مایکروسافټ وینډوز نه وی، لینکس به وایي. دلته لینکس کې چې راشي که نه، ریډ هیډ دی او بلا شی نور دی. ګوره ریډ هیډ دی، ډیبین دی، سنټوز دی، فیډورا ده، دا پکې شته، خو کالي پکې نشته. اکچولی که تاسو دا اوبنټو 64 بیټ واخلئ دا هم کار کوي، ځکه اوبنټو کالي لینکس دواړه په ډیبین بیس دي، مشکل درته نه جوړوي. دا به دې نیکسټ کړمه. ښه، نوم به یې څه شی؟ نوم به یې کالي ډیش لینکس. ګوره کوم ځای کې ثبتېږي دلته ورځ دا به براوز کوئ او کوم ځای کې غواړئ ثبت کوئ. زه وایم ای ډرایو کې او ما ورته د کالي لینکس په نامه فولډر تیار جوړ کړی په ده کې، او دا به اوکې کوي، دا به دیز نه نیکسټ کوي. صحیح ده ملګرو. 20 GB کاپي ځای دی او سټور ورچوال ډیسک از ا سنګل فایل به یې کم، نیکسټ به یې کم، فینش به یې کم. ګورئ اوس به ما سره VM جوړ شي. نور ګوره میموري ورته 2 GB ورکړه، پروسیسر ورته 2 ورکړل. تاسو کولی شئ دې کې چینجز وکړئ، کلیک پې وکړئ، دلته راشئ یو پروسیسر دی او یو نمبر کور ورته ورکړه. صحیح ده. دا به دې زه اوکې کړم او سمپل به تاسو څه کوئ، دا به پاور آن دیس ورچوال مشین، دا به پاور آن کوئ. کالي لینکس انسټالیشن به تاسو ته راشي. ګورئ کنټرول آلټ ووایئ تر څو دا دغه لاندې لاړ شي او ګرافیکل انسټال باندې کلیک وکړئ. زه کالي لینکس را انسټالوم، هغه هم په ګرافیکي شکل باندې. صحیح ده. نو اوس به دا رالوډ شي. زه به خیر دا چې ویډیو ډېره غټه نه شي، زه به سټاپینګ کوم، دا ویډیو به سټاپ کوم. انګلیش ژبه انګلیش ته یس، سلیکټ لنګویج انګلیش، هیواد یونایټډ سټیټ، کیبورډ ټایپ امریکن انګلیش. صحیح دی. ډیټیکټینګ هارډویر فایند، دا به سکینینګ وکړي، هر څه به را پیدا کړي. صحیح ده. نو دا لوډینګ انسټالر کمپوننټ فرام انسټالیشن وشو. اوس به ډیټیکټ نیټورک هارډویر، اټمپټینګ IP ورژن 6 آټو کنفیګریشن، دا ټول شیان را پوره کوي. بیا انشاءالله چې انسټالیشن سټارټ کیږي. لا تر اوسه انسټالیشن لا نه دی سټارټ. صحیح ده. نو خیر زه ویډیو سټاپ کوم، چې کوم ځای کې نوي څیز راتله بیا تاسو ته زه بیرته ویډیو سټارټ کوم. صحیح ده. Okay, configure the network. Please enter the host name for this system. The host name is a single word that identifies your system to the network. نو دلته وایي د host name ورکا. نو کالي ویم. صحیح دی. کالي تاسو کولی شئ دلته هر رقم نوم ورکړئ، فور ایگزامپل ماهر
دا به د host name شي. Configure the domain name. The domain name is the part of your internet address. نو تاسو کولی شئ دلته هم یو نوم ورکړئ. for example domain افغان. next a user account will be created for you to be instead of the root account for non-administrative activities. ګوره یو root user جوړیږي که نه نو وایي a user account will be created. ته یو user account جوړ کا to be used instead of the root account for non-administrative activities. root account به full واک لري. صحیح ده. او تاسو یو بل یوزر هم جوړ کړئ چې ځینې داسې کارونه پرې کوئ چې یعنې هغه ټیټ لیول کې وي. نو ورته ما ماهر افغان. صحیح ده. دلته تاسو لاندې ښه ولولئ. please enter the real name of this user. the information will be used for instance as a default origin for email or send. دا خبر صحیح ده. next select a username for the new account. your first name is a reasonable choice. the username should start with a lowercase. ماهر صحیح ده. A good password will contain password. دا پاسورډ بلاندې بیا ورکئ. دیزنه کنټینیو کړئ. اوس configuring the clock او نور شیان را پوره کیږي. صحیح ده. خپل یو ایسټرن کلاک زون را واغستو. دا به دیزنه نیکسټ کنټینیو کړئ. اوس ډیسک راخلی. ډیټیکټ ډیسک. نو guided use entire disk. ټول ډیسک استعمالوم ځکه دې ته ما 6 GB ورکړی دی. 6 GB دا ټول استعمالوي. نو په ریل کې که تاسو چېرته په هارډویر باندې دا کالي را انسټالوئ بیا دا کار مه کوئ ځکه ټول بیا به ټول ډیسک ډیلیټ شي. ټول ډیټا به لاړ شي. همدا یې نوم دی. دا به انتخاب کوئ. کنټینیو به یې کوئ. all file in one partition. اوکې صحیح ده. دا همداسې partition disk. this is an overview of your currently configured partitions. اوکې مشکل نشته. کنټینیو کا. دا به دیزنه یس کوي. partition disk. or if you continue the changes listed below will be all written to the disk. دې partition کې بار ته تغییرات راشي. صحیح ده. مشکل نشته. کنټینیو. installing the base system. اوس base system installing start شو. صحیح ده. install the base system image unpack کیږي لګیږي. صحیح ده. صبر وکړو ورته تر څو انسټالیشن کمپلیټ شي. ګورو چې د پسې بیا څه اپشن راکوي. configure the package manager. select and install software. نو بس صرف دغه صبر کول غواړي. اوکې دنه پس at the moment only the core of the system is installed. the default selection below will install Kali Linux with its standard. ور تاسو ته پته شته چې دا مختلف موږ سره ډیسکټاپ انوایرمنټ د کالي لپاره جینوم دی KDE دا. نو کوم یو چې تاسو غواړئ په هغه کې انسټال کړئ انسټالولی شئ. زه ډیفالټ پرېږدم. نیکسټ کنټینیو کوم. دا ډیسکټاپ انوایرمنټ دی جینوم KDE د کالي لپاره ځکه دا خو خپل لینکس خو یو کور دی. بیا ډیسکټاپ انوایرمنټ هم لري ښکلی. خو زه به دلته یوه خبره وکړم تر څو دا روانې ملګرو. کالي لینکس زیات خلکو داسې فکر کوي چې دا یوازې د هیکینګ لپاره استعمالیږي. نه دا اپریټنګ سیسټم د پین ټیسټینګ لپاره استعمالیږي. ته غواړې خپل نیټورک ټیسټ کې پیکټ انالایز کې دا ډېر مختلف شیانو دپاره استعمالیږي. پرانزکس کې خاص توګه ډیجیټل پرانزکس کې دا استعمالیږي د ثبوتونو د راټولولو دپاره. خپل نیټورک د پروف کول چې سیکیور دی که نه دې دپاره ډېر استعمالیږي. نو یوازې هیکینګ نه دی. لوکل ایریا نیټورک کې هم ډېر زیات مفید دی د پرانزکس په خاصه توګه ډیجیټل پرانزکس کې پروف راټولولو کې او مختلف پیکټ انالایزینګ کې کالي استعمالیږي. صحیح ده. تاسو کولی شئ د باندې پریکټس وکئ. خو که تاسو لومړي ځل لپاره کالي زده کوئ نو په ریل هارډویر باندې مه را انسټالوئ ځکه بیا به ډېر زیات مشکلاتو سره مخ شئ. صحیح ده. دا په ورچوال مشین کې ښه دی ځکه د ورچوال مشین کې تاسو زړه د خلاص هر رقم کمانډونه کارولی شئ او ټربل شوټینګ یې کولی شئ او ځکه سنیپ شاټ ترې واخلئ که څه پکې خراب شو بیا هغه زوړ سنیپ شاټ ته لاړ شئ. انشاءالله راتلونکي ویډیوګانو کې په سنیپ شاټ باندې هم خبرې کوو. نو کالي کې تاسو زده کوئ VM کې زده کوئ. دا انسټالیشن به روان وي. موږ انتظار کوو. تقریبا د یو 20 دقیقو صبر وروسته
دغه حالت ته راورسېدو ګورو چې مخکې څه پوښتنه کوي او څه وایي. صحیح ده. installing grub boot loader. grub یو boot loader دی، هغه اوس را انسټالیږي. صحیح ده. install the grub boot loader. yes grub boot loader حتما را انسټال کا. چیرته؟ زما په ډیسک کې grub boot loader چې را انسټال شو نو بس تقریبا انسټالیشن نور ختم دی. صحیح ده. finish the installation. انشاءالله اوس به نږدې وختونو کې به موږ مستقیما د کالي لینکس سکرین ته ډیسکټاپ میتا پورته لاړ شو. صحیح ده. ښه انسټالیشن ختم شو او موږ ته وویل چې تاسو دا خپل میډیا چې هغه د ده څخه ریموف کړئ چې بیا ریبوټ شي او داسې نه چې بیا هغه ته ننوځي. صحیح شوه. دا به زه کنټینیو کړم. ګوره دغه میډیا به څنګه ریموف کوئ. سمپل دلته به راشئ، خاول به د کالي لینکس ته لوډینګ انیشیل ګرافیک دغه مې وویل نه. اوس به دا میډیا ریموف کولو طریقه هم تاسو زه وښیم. ګوره دلته به رایټ کلیک وکئ، سیټینګ ته به راشئ. صحیح ده. سیټینګ ویر از سیټینګ، دلته سیټینګ ته به راشئ او بیا به دلته د سی ډي ډي وي ډي ته راشئ او دا به یوز فزیکل ډرایو به ووایي. خو دا چې اوس دا رن دی نه کېږي، انشاءالله وروسته به یې زه ووایم. صحیح ده. نو کالي لینکس راغلی، زه به خپل یوزر نیم ورکړم او هغه پاسورډ به ورکړم. صحیح ده. پیس زه به لاګین شم. your password is incorrect. that's why username mahero I think password piso دغه د کالي لینکس نو تاسو کولی شئ چې اوس the quieter you become the more you are able to hear. څه ښایسته جمله یې لیکلې ده. اوکې زه خپل هم په کالي لینکس دومره نه پوهېږم دې کې. نو اوس تاسو کولی شئ چې څه وکړئ. دا خو بس سټریچ نه یي. صحیح دی، مشکل نشته. تاسو کولی شئ دې کې اوس زه دا کوچنی کم دې کې تاسو کولی شئ اوس ټرمینل لانچ کړئ. نه نور که تاسو د ټرمینل کم اټیکس د کړي وي ټول تاسو کولی شئ له دې ځای نه ترسره کړئ. دا اوس موږ سره دی کالي لینکس. صحیح ده. دا هوم دی. نور که تاسو په کالي لینکس باندې پوهېږئ نو فایل سیسټم کالي لینکس بیل فایل سیسټم دی، لکه د وینډوز غوندې فیټ او انټیفیس نه دی. نو دا او دا ټرمینل دی، دا پکې فایرفاکس دی. صحیح ده. کینسل ریسټارټ خو نه غواړم که نه. ښه نو تاسو هماغسې رقم چې مې ته مخکې طریقه ښودلې وه انسټال. ګوره VMware ټول اټومیټیک انسټال کړی دی خپله. ښه ځکه خو فل سکرین دی، هر څه منظم اټومیټیک ځان سره را انسټال کړو د VMware ټول. ښه نو دا و د کالي لینکس را انسټالیشن. ګوره زه به دا بېرته څه کړم، دا به شټ ډاون کړم، ان انسټال هم به یې نه. صحیح ده. ګوره تاسو ته ما دا یوه خبره دلته د ویډیو کې راغله، ښه دی چې زما را په یاد شوه. تېرې ویډیو کې تاسو ته ما را انسټال کړی دا وینډوز 10 د ټیسټینګ که نه. کله چې تاسو وینډوز را انسټال کړئ د هغه نه وروسته مهرباني یو کار وکړئ چې دلته رایټ کلیک وکړئ او سیټینګ ته راشئ. صحیح ده. کله چې سیټینګ ته راغئ دلته سی ډي ته راشئ. ګوره هغه ایسو ایمیج هماغسې د سر فلګ دی، دا داسې یوز د فزیکل ډرایو کوي، دا اوکې کوي. نو چې دا بیا داسې نه چې ځینې وخت کې د اکثره وخت بیا داسې کار کېږي. انشاءالله زه وروسته ټربل شوټینګ کې وایم بیا دا ایمیج را انسټالېږي. ته وایي داسې رقم چلېږي نه، زما وینډوز یا دا اپریټینګ سیسټم خراب شو. نو دغسې طریقه به کوئ. کله چې اپریټینګ سیسټم را انسټال کړو وروسته، لکه تاسو د USB آی سی ډي نه اپریټینګ سیسټم را انسټال کوئ، بېرته یې خوا کوئ که نه خوا کوئ. دلته به راشئ سی ډي ډي وي ډي ته. ګوره دا به بېرته داسې کوئ او مشکل نشته. صحیح ده. ښه دا خو یوه طریقه وه ملګرو. دا خو موږ داسې کار وکړو چې ما له سره اپریټینګ سیسټم دا کالي را انسټال کړو. صحیح ده. اوس زه دې نه دا کالي اخوا کوم
او دلته هم راځم کالی او ریموو کوم. تاسو ته ما ویل چې دې نه ریموو کول دا معنی نه ده چې دا ختم شو. اوس کالی نشته ما سره کنه. بله طریقه دا د ملګرو چې تاسو دې په ځای چې د آی اس او ایمیج ډاونلوډوي ګوره د هغه ټول فایلونه ما دلته ځان سره اچولي دي راسره پراته دي د کال لینکس. نو تاسو لاړ شئ په انټرنیټ کې سرچ وکړئ او پکې ولیکئ چې ورچوال اپلاینس اف کالی لینکس فور VMware Workstation Pro. د VMware Workstation Pro دپاره ماته ورچوال اپلاینس راکړه چې تیار انسټال کالی. ځکه زه کالی نشم را انسټالولی او یا تقریبا د مانه څه کم نیمه ګنټې نه زیات وخت ونیو. نو دغه نه وخت نه نیسي. یا ته کولی شي لکه دا کالی لینکس د ما انسټال کړو، زه یې کولی شم 14 GB ځای نیولی، تا ته یې زه USB کې درکړم، ته یې کولی شي داسې خپل کمپیوټر کې واچوئ یا یې د یو ملګري څخه ټرانسفر کړئ او یا یې له انټرنیټ څخه ډاونلوډ کړئ. نو بیا به څه رقم چل کړئ، بیا به دلته راشي VMware Workstation Pro ته، صحیح ده، او دلته به راشي ډایرکټ هوم ته، کریټ نیو ورچوال ماشین به نه وي، اوپن ا ورچوال ماشین به ووایي او را به شي لوکیشن به دې ورته وښایي کالی لینکس او دا VMX فایل به راخلاص کړي دې نه، بس تا ته بېرته ټول کالی لینکس راشي او اوس یې پاور اون دیس ورچوال ماشین یې کړه. نو تا سره به اتومیټیک کالی لینکس راشي. نو یا اوکې، نو ته کولی شي ملګرو چې بیخي له صفر څخه شروع کړې او آی اس او ایمیج را پیدا کړي او VM ورته جوړ کړي او را انسټال یې کړي، خو هغسې به تاسو نه ډېر زیات وخت ونیسي. یا دغه طریقه کوي او یا که داسې کوي چې ورچوال اپلاینس د انټرنیټ څخه ډاونلوډوي او یا یې د یو ملګري څخه USB کې اړئ. نو سمپل ده، بس ورچوال اپلاینس باندې به کلیک وکړئ او ته زه ورچوال دغه جوړوم، یعنې ما سره تیار ورچوال هر څه شته او له سره یې نه را انسټالوم. نو زه تاسو باندې ځکه تاکید کوم چې کله تاسو دغسې را انسټالوئ د اپریټینګ سیسټمونه مختلف، نو ای او ډي ډرایو کې را انسټال کړئ. ځکه که تاسو وینډوز انسټالیشن سره هر څه لاړ هم شي نو بیا هم تاسو سره یو چانس وي چې دا اپریټینګ سیسټمونه په څو دقیقو کې را لوډ کړئ. نو دا و د کالی لینکس انسټالیشن. انشاءالله چې په دې پسې ویډیو کې به بیا زه تاسو ته یو سرور اپریټینګ سیسټم را انسټال کوم چې تاسو دا باندې هر څه ختم شي. صحیح ده.